अस्सलामुअलैकुम मलगरो ज़यम अब्दुलकदीर सुलेमान खेल او تاسو ګورئ معلومات چینل. ګرانو ملګرو، دا د فطرت قانون دی. دغه دنیا ته چې څوک راځي نو هغه به واپس هم ځي. د مرګ خوند به د هر انسان په برخه وي او د قبر تورو تیارو ته به حتما ورځو. که مالدار وي، که غریب، که بادشاه وي، که فقیر، هغه به د مرګ غیږې ته حتما ورځي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان دی، وای کله چې د انسان روح حلق ته راورسیږي نو یوه فرښته ورته راشي او ورته ووایي چې ای د آدم اولاده، ستا طاقتور جسم نن چیرته دی؟ نن وګوره ستا جسم څومره کمزور دی او ستا ګړندۍ ژبه نن څومره خاموشه ده. دستا خپلوان او ملګري نن چرته دي او ته یې څنګه یوازې پرېښی؟ کله چې د انسان روح قبض شي او کفن ور واغوستل شي نو یوه بله فرښته ورته راشي او ورته ووایي چې ای انسانه، نن دې هغه جمع کړل شوی دولت چرته دی؟ چرته دي ستا کورونه او جایدادونه؟ او کله چې د انسان جنازه پورته کړی شي نو یوه بله فرښته ورته راشي او ورته ووایي چې نن په یو داسې اوږد سفر روانیږي چې تا به په خپل ژوند نه وي کتلی، خو که الله له تا څخه راضي و نو ته بختور یې. او کله چې انسان قبر ته ورښکته کیږي نو یوه بله فرښته ورته راشي او ورته ووایي چې ای د آدم اولاده، پرون خو ته پر ځمکه ګرځېدې او نن وګوره په ځمکه کې دننه یې. پرون چې به تا د ځمکې په سر ګناهونه کول، خو نن ته په هغو ګناهونو شرمنده یې. او کله چې په انسان خاورې واړول شي نو یوه بله فرښته ورته راشي او ورته ووایي چې ای د آدم اولاده، هغوی ته ښخ کړې او دوی درنه لاړل، او که هغوی تا ته پاتې هم شي تا ته هیڅ فایده نشي درکولی، خو هو تا ته دعا کولی شي. تا د هغوی لپاره مال او دولت جمع کړ، خو نن ته دلته خالی لاس یې. نن به یا ته د جنت د باغونو سیر وکړې او یا به د سخت او نه برداشت کېدونکي اور قندې ته ولویږې. نو ګرانو ملګرو، دا ژوند ډېر مختصر دی. هیڅ معلوم نه ده چې د ژوند سفر به کله ختم شي. دې دنیا ته زموږ او تاسې د راتلو مقصد دا ده چې باید د الله تعالی عبادت وکړو، نیک عمل وکړو، نه دا چې موږ خپل ژوند په ګناهونو تیر کړو. موږ او تاسې له ځان سره نور هیڅ هم نشو وړلی، خو زموږ عملونه به راسره وي. الله تعالی موږ ته وخت هم راکړی او روغ صحت یې هم راکړی. نو موږ ته پکار ده چې خپل ژوند په هغه لاره واچوو د کوم چې زموږ رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته ویلی دی. هیله کوم ملګرو، ویډیو به مو خوښه شوې وي. د لا نورو داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو